السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زما نوم تحسین الله دی او زه طبي ټیکنالوژیست یم. د طبي لابراتوار په دې ساحه کې د 15 کالو راهیسې خپله دنده ترسره کوم. زه یو آنلاین برنامه په نوم تحسین academy.com شروع کوم چې د دې برنامې اساسي مقصد دا دی هغه محصلین چې عملی کار ته لاسرسی نه لري او یا زمینه ورته مساعد نه ده کولی شي چې د دې اکیډمي په مرسته خپل عملی کارونه په ښه شان او عصري تخنیکونه آنلاین ترسره کړي. په دې اکیډمي کې ډیر تاکید په عملی کار د مختلفو ماشین آلاتو پروګرامول، د ماشین او د معایناتو صحیح ډول سره استعمالول، یعنی سټانډرډ اپریټینګ پروسیجر، د ماشین مهمه برخه تنظیم کاری باندې درس ورکول کیږي. زه پوره یقین لرم چې زما د دې برنامې په واسطه به ډیر محصلین عملی کار سره او پیشرفته وسایلو سره آشنا شي. تاسو ټولو څخه هیله لرم چې زما دا چینل سبسکرایب کړئ او نوټیفیکیشن بټن آن کړئ چې کومه نوې ویډیو زه په دې چینل باندې اپلوډ کوم چې د هغې معلومات او د هغې میسج تاسو ته په وخت باندې ورسولی کیږي. ستاسو د ښه راتلونکي په هیله، ستاسو ورور تحسین الله. السلام.